فرعونیت په هر وخت او هر زمانه کې د یزید په مرسته د هر موسی په لار کې یو خنډ جوړ شوی دی. ګرانو مشرانو، د کربلا میدان سر لوړ او تودې شګې، حضرت امام حسین د کعبې د حرمت او د دین د بچ کولو دپاره سفر شروع کوي. په لار کې ورته د شام د عامر او د کوفی د هغه بد کرداره ګورنر د ناپاکو ارادو خبر ملاویږي، خو د حریت او ازادۍ دا قافله د ودرېدو وه او نه ودرېده. د رسول د نوشي هغه جوش او جذبه د کمېدو وه او نه کمه شوه. امام حسین د حق رښتینولۍ او ازادۍ بیرغ په لاس یو داسې ځمکې طرف ته ورځي، کومې ځمکې چې چا له هم امان نه ورکړی، او دغه د مرګ په دښته باندې د ژوند یوه داسې قصه لیکي د کومې لپاره چې هغه د قدم په ځای خپلې مټې د سیاحۍ په ځای ویني، او د پاڼو په ځای د کربلا تودې شګې غوره کوي، او د ازادۍ یو داسې دستور جوړوي کوم چې د قایمې دنیا د هر ظالم فاسق او جابر مخې ته لکه د فولادو د یو دیوال ولاړ دی. نو هم دغه وجه د ګرانه مشره چې د ظلم او ستم د هر سازش باوجود نن هم په هر یو زړه کې سلامت حسین دی. د وخت دا یزیدان په ژوندانه باندې هم مړه دي، په مرګ کې هم د ژوند یو علامت حسین دی، په مرګ کې هم د ژوند یو علامت حسین دی. نن هم د نړۍ هر خوا کربلا کربلا د ګرانه مشره، هر ورځ د یو پلار د سکینې نه څادر تروړلی کیږي، هر ماښام د یو اصغر د مرۍ نه ساه اغستلی کیږي، هر ورځ د یوې مور اکبر د عدالت نه ماورا د ژوند د منډې نه بهر کولی کیږي. د اقتدار او اختیار په مسند ناستو خدایانو خلاف د انکار سوچ درلو والا هر حسین نه د غدار په نامه سر پرې کولی کیږي. نو معلومه دا شوه ګرانه مشره چې دا وطن هم کربلا کربلا ده، او د دې کربلا لپاره د داسې یو حسین ضرورت دی چې هغه د دې وخت د یزیدانو فرعونانو او نمرودانو خلاف د مضبوط یقین او پخې ارادې سره ودرېږي. د مکې نه د کربلا د سفر د قافلې هغه حسین چا چې د دین د حرمت او د کعبې د حرمت د بچ کولو لپاره د یو نه دوه نه درې نه خو پوره د دوه اویا تنانو د سرونو قرباني ورکړه. د مخوږ نبي د قافلې سالار هغه حسین چا چې د علي اصغر غوندې ماشوم او د علي اکبر غوندې ځوان ویني په خپلو لاسونو کې اسمان ته اوچتې کړي دي او وایي چې اے الله چې ته راځي نو حسین په سر کې راځي دی. نو ګرانه مشره، شمر و که یزید و خو په خپل غرور کې غرق شو، حسین شو تر قیامته سربالا په دغه دشته تودې شګې سرې شوې وي د ظلم په بټۍ کې په سرو وینو سینګار شولا ښکلا په دغه دشته، په سرو وینو سنگار شورا کلا پتا پتا شورا دیر مننه.